بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قرانو سانو سلامونه اونې کیلي الله جل جلاله دې وکړي چې روغ او جوړ شيږي. دا لرس من غیر شرکت ته لرس من غیر دولتي او مادي شرکت په نمایندګۍ مونږ تاسو ته د هولستین نړیوال نندارتون یا کانکور څخه تاسو ته خپرونه کوو. اوس مهال چې کومې خوشۍ تیریږي دلته دا د شپاړس او د اوولسو میاشتو تر منځ یې دی چې د دې تر منځ کانکور دی د تر منځ ممتازې خوشۍ چې دي دا فکر کوم انتخابیږي او دا د شجرې په اساس وي د شجرې نه اخوا چې دی د دې دو د بدن د وضعیت یا د کانفرمیشن په اساس په چې دی د دو بهترینه چې دی هغه به شکل کېږي چې د کوم یوې بدن پښې سر عضلات ټول قاضي دخوانه چې دی دوه قاضیان دي یو دا عینکه والا دا لږ دی یو هغه څه چې دی دوه دي د دې خپلو کې مشوره بیې کوي او بیې د دې نه چې دی ممتازه خوشۍ چې ده چې دا بلنګېږي اکثره بلار بې دي دوه درېو میاشتو هغې نه خوا چې دی بیا هلته به یوه ټوډه بیا د آینده نسلګرۍ دپاره د نسلونو دپاره دی انتخابېږي. دا چې د شپږ نوي نمبر ده او دې کې مهم شی دی چې قاضي ګوري هغه غاړه ده ګېډه ده سینې ډوکې دي وروستۍ پښې دي د ملا تیر دی د پښو لاندې برخه ده او دلته اوس ما سره دنده ده ریډ لسټاین ده دا چې دا بلک او دا ریډ یعنې د سرو لسټین او تورو لسټین چې دي دواړه پیورنکي چې دي پیورنکي قاضي چې دی دا مخکې منځ کې قاضي دی دا قاضي چې دی دا به قضاوت کوي او په دې کې به چې دی ښه د فرانسې د شاخص یا د انډکس په اساس باندې چې دی د دې دوه ټاکنه کوي. ولې تاسو داخل د دې نندارتون څخه زموږ هدف دا دی چې تاسو همیشه دپاره د داسې نسونو انتخاب وکړئ چې هغه په راتلونکي کې ښه تولید ولري د ښه تولید تر څنګ چې دی ډېر عمر ولري ښه صحت ولري او مالدار ته ګټه ورسوي. موږ خو یوازې په افغانستان کې زیاتره او معمول دا دی چې الکاګانې کېږي او د الکا بېرته هغه نتیجه نه وي نه یې پلار معلوم وي نه یې مور معلوم وي مالداران اکثره کارتونه ورکوي او پښتنې هم نه کوي چې دا کوم نسل دی. دلته د ټولو نه مهمه خبره دا ده چې تاسې د خوشۍ اجداد یا پیډیګری یا تذکره مکمله وسرئ هغه دې ته معلومات چې چا لور وه نیکه یې څوک وو پلار یې څوک وو او په راتلونکي کې دې ته باید زه کوم نسل ولګومه تر څو دا د ان بریډنګ یا کوم نږدېوالی چې دی دا دې ورسره رامنځته نه شي. نو نن د اکتوبر ویشت دی او دلته تقریبا یوولس بجې او دېرش دقیقې دي د افغانستان په وخت زه نه پوهېږم څه وخت به وي. طیب جان سیسی صاحب سلام لیکلی وعلیکم السلام. ښه دا چې دا مخامخ تاسو ته ګورئ دا ریډ لسټاین نه ځي بدن یې تک سپین دی او سر یې تک سپین دی خالص مخامخ لږ لږ خارونه لري. اوس به په دواړه قاضیان چې دي فکر کوم دا مشوره کوي خپلو کې او د مشورې نه وروسته فکر کوم دېدو چې دی به انتخابوي چې کومه شماره خوشې دلته هره خوشې او شماره لري په کوم یو انتخاب او تاسو کې دا ګرچاپېره دا خلک ګورئ دا ټول چې دي دا مالداران دي. ښه دا مالداران دي دا راغلي دا د میکس ښار کې دا چې دا د فرانسې په شرق کې چې دا کانکور دی. ښه نو دې قاضي چې دی خپله فیصله وکړله پنځه نوي نمبر دا او دوه نوي شماره او
فکر کوم ته بل شماره دا چې هغه هم سره دي سره په خو برخو کې راغلي اوس دا ټولې چې دی زه باید دا کمره خوا ته ویسم ځکه دا هغه ځینې چې دی یو منځ کې خان قدر مولو لینون کو زخوار تاسنو ساده پختنو کما خادل تا احمد خان لی کلی ری قیمت سو اندازی کوری دی دیو قیمت چی دی دا دو لسو دیار لسو یورو کوری دی دیزی سلام تا وعلیکم سلام سلیم فدائی سیب اللہ دی ساسی غم نرک بی مشرا دیر زیتا مالنا کورم ودان بچیم لوی ویساسو خدمت کیوی دی دیزو نت شیخی تاسو هغه دوالو خدمت لپاره وړاندې پوښتنه شي د خپل وطن یا د خپل وطن دا په خو باندې درګه او د خلکو یا د ټولنې د نړیوال ټولنې سیال شو د ګاونډي سیال بزان نه کو د خیزان سیال نه کو بلکې د نړۍ سیال بزان اکثر وخت تاسو خل کړې زموږ کسونه چې ګوره مونږ چې ګوره دا کس چې دا شاته چې ګوره دا کس دا تاسو به زه خېما دا کسونه خلی دا چې دا به په شریکه باندې مې موږ ګورو د دې چې دا د سیستم دی دا لکه سان دي ته واته نه فر دا چکی نه نو دا کښنه اخلي به چې دی شرکه اوس قاضي مخامخ کو اوکي دا انده د کری کوي او د شان ټول اوسې چې دی په یو ور باندې ګوري زه په دا کمره بل اړخته وي سما غوښته فکر کوم هلته به لږ ښه راشي په دې کې یو نوي را بهر شوه دا اوس راځي په کلاره کلاره مونږ امید لرو چې تر ساعت یو نیم ساعته پورې چې د غټو غواګانو کانکور شروع شي تر څو وکولی شو چې دا خپل وخت ښه دا هم ډېره بهترینه خوسۍ ده دا تاسو وګورئ بدن نه ډېره جوړه ده بډ اسکور کنډیشن یې تقریبا د دریو درې نیم شاوخوا دی او لوړوالی هم لري د خط ښه اوس دې طرف ته راوړئ ښه دا خو ښه شوه ضرورت نشه چې اخوا لاړ شو د شینواري صاحب یې پوښتنه کړې ده وایي چې افغانستانه پورې او د افغانستانه پورې وړل اسانه دي که چېرته دا د سالنګ لاره خدای پاک جوړه کړي یو او دویمه دا د ازبکستان سره زموږ معاملې سمې شو ازبکستان اکثر اجازه نه ورکوي ګورې دغه خوسۍ سوټو کړه خان ده پسې به څوک راځي دا به پاکوي البته یو په ده باندې پخاړئ د دا ارزانه دي قیمته نه دي یوازینی شی چې مونږ ته د ازبکستان هېواد د صادراتو دپاره اجازه نه ورکوي د وړل څه مشکل نه ده افغانستان کې دي ښه نتیجه به مو لري وانه مونږ استعمالو زبي شینواری زیاش دروي صاحب لیکلی ډېره مننه کورته ودان C'est un des jurys les plus grands de la catégorie, j'en connais des juristes qui associent parfaitement le caractère éthique, la solidité, l'ouverture du corps, et même trois très bien juristes qui ont mis en place, même jusqu'à la jeunesse en 4000 places, et j'ai essayé une folie de stature de haut largeur, j'ai pu réaliser par rapport à la chambre de trois, la chambre de trois, la chambre de trois, la chambre de trois, la chambre د بساو زکه مې ټول ول نما حضرت خان خیر خواه سی وعلیکم سلام تاسو نوم ډیر زیاته مننه اسد الله ټ غالب ټغر سی لیکري مې مشه ته وطن کې مسکو نه شته او کنه د اول تا افغانستان کې مې اوس وخت تام اس لک خاص د دې کې د قاضي اوس انتخاب کوي کوم دې کې انتخاب کوي نو تاسو مالاران ګوریا دا دوه انتخاب شوی بهترین دا درې انتخاب شوی بهترین ها باقی چی دی الانی میو دا خو سیوا یو هغه دا شماره به دو برم شماره چو به دو
هذا لو ممكن. في ان شاء الله تعالى ممنسب يورس باي خير هذا بمنقم برابر ودش تراغي برش من دريم نسل تلال شو من دريم نسل كيف تركي من دولة جدا جور شو شكر الله شزاد ذكري وعليكم السلام كي متوني داس دولة سونا ديار نسل روكو ديگران دي حديوس J'ai aussi donné l'avantage à la deuxième sur la troisième pour sa force, dans son avant-main, je dis que plus forte, dans son avant-main, mais aussi juste un petit peu plus montante dans son avant-main que son pied, j'ai mis au la troisième place. Et la troisième est meilleure sur la crosse, j'ai mis en quatrième position, dans son style des tirs, entre plus de caractère des tirs, pour plus de détachement dans son avant-main, mais aussi un petit peu plus de qualité au niveau de son ossature que la crosse chez Nice. كلام شومان تاسو كده دا غور خپل لوبي کې ده ها دا خپل لري سخت مسول په دې نو یو څه له شومارا دا غور دا کاسه شنو وباسي به تاسو سره ما خامک شنو دي شیر کما به تاسو غوري دا کاس بیچاره Salvan. Tada și cala cala pe bismu că sună gure, sună zahmat guari. Da, vorbim de tot. Prutii vă tău. Ha. Da, grup la ară, de din grup să răsite, neme grup. Bă, grup la nauzi. او د دې عمر چې د تپن هغه له زیات ته اتم سیکشن دی اتمه کټګوري اتم سیکشن دی خداد دی جونیا د دې ولایت کله کانکور دی د تمداران وسونو واګان لري دا یو نه بهترین خوشی چې دی په نظر دی هغه راټولې دلته راوړي او به دې تر منځ له کانکور کې ګرځي. موږ وطن کې قیمتونه شاید فرق ولري ځکه چې مسایل به راځي ترانسپورت راځي موږ په خپل ګټه کم واچو یو ځل لا ټول هم خبره ده ده چې لار خلاص شي تاسو ګور دوستانو د خوشي د دې جوړواله کم دی چې به تاسو ته مخه او جوړواله کم دی خو کمپکت یو څه دغه خلري د بدن عظیمي سیستم دومره دغه نه کړي انکشاف تاسو ګور د دې جوړواله ډیر زیات دی ګډې نسبت هغه ته چې فکر کوم کیمرا باندې به معلومي کې نه دا خوشي چې دا د عرس دی عرس په حساب د شجره د سوسن شي د شي عرس دی دا د دغه دی دا زیات دی اول په نسبت باندې تخزیم ډیره مهمه ده انوایرمنت او جینټیک دا سو شي نه دي چې کې به چې مد نظر به دونه شي یو سول دوا یو سول یو سول دوا د یو سول سالور دا شمارې ځکه ورکې چلته به دي دوه خاجي په دې وپوهېږي چې دا کومه ده Vous êtes là, Razi? Cette section de Génisse Sonia s'appelle HFP. La canoise, c'est Walekum Salam, pour Mouadan, ça se dit. Bachel, oui, oui, tu manques à la gueule. Vous avez dit que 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 vous avez dit يا الله خير زورتي لا قصيت عنك لا خير ولستين ناس الديرة راما ناس زمان دي زيت خوخيجي مشتاكي خبرة دانا زمون دا وانسان کې ځینې مالداران شاید شوق وسلمي او ولسټین زما د خوښې نصب دی.
لري زيت خوبين دي ها دکې چې ده هغه دوه په نسبت باندې د جوړواله ډیر ده لوړواله هم ډیر ده سنې خپیم چې دي خپې دا هغه مخ کې درو په نسبت باندې مې دا چې دا دا هم دغه کم دي عرض کم دي عرض کې چې واغه تا فکر کوم یو شروع درې چې واغه خاري خارز درو دا وسره دا ورکه ماشوم دی تاسو دا وګورئ هدي خوشی ته وګورئ ها دا وګورئ ها هدا مون وطن کې خدي مون خوشی چاته ورکه په 15 نفر باندې راټینګي 15 یا لس نفر به سینه ختي نو ولا کې راټینګي کې به دا څنګه چلی دا وګورئ دا ماشوم دا لګی دی وځي چې دا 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 ساتنا چې دا په ډیر امینه باندې کې په ډیر آرام شکل باندې کې ته خطر به ورکه لاغته ونه وې باندې ونه کې شمه کور کې بند په پوری باندې او ژوند او ساتنه هغه به ډېر دي تلغتي وې ها دا فکر کوم دا د ټول نن وړه ده او غټم ده دا د عمر په شت زیتی یو څه نه شماره چي ده خاص کا نور شماري پیا دي او شنوار اسه محترم وې ځان ته چکر وې شنوار اسه راځه مستغفاتم راځه ما یاره مو په مزل ته بندې نیو کنه خو ځینې نه شو بس مسائل ډیر زیات دي به راځم د خیره تا پښتنه کوم چکر به بدوانه و سلامونه کوم مشاور ته سلام کوم ټول سلام کوم دا ملګری وخت یو ها دا ډیر زیات غټه ټول په نسبت باندې دا تاسو ګورئ دې عمر کې دې دا زیات دي خو دا ته د عمر زیاتواله دې د عمر نه شي د عمر په نسبت باندې دې خوشي عرض چې دی جوړواله خو جوړواله دا زما د جوړواله نه مطلب اکثر دا د اوږې نه دی خو تر سینې د ګېډې پورې د پاس د ملانه تر ګېډې پورې زموږ مطلب دې سي کې دلته د جوړواله دې سي مې دې تر پښتې چې کله په سترګو باندې ښکاره شي هغه ډېرې زیاتې بهترې ښې نسبتا نه کېږي وروسته پښې ډېرې زیاتې مهمې ځکه همدغه وخت نه چې دی دا کانکور کې چې کله خوشي راځي کانکور کې راول کیږي به چې کله اول ځل لنګ شي دویم ځل دریم ځل مې د همدې په احساس باندې چې دی به د نسل انتخابي ښه فکر کوم اوس دا ځي دلته چې دی دا به ټولې راځي دې کې وچې وه ډېره زیاته پراخه وه دوه ډېرې زیاتې نرۍ وې یوه ډېره زیاته غټه وه اوس په دې ترمنځ قاضي چې دی دغه کوي فیصله کوي چې کومې وکړي چې انتخاب کړي قضاوت واقعا ډېر زیات سخت کار دی کم از کم شل پنځه شل دېرش کاله تجربه کم از کم په دې برخه کې ولري خاص متخصصین یې کنفرمیشن د بډي او د ټایپ چې هغه بیا کوي نو ځکه دلته اکثره وخت دوه قاضیان یو قاضي نه دانش صاحب لیکلي سلامونه وعلیکم السلام ردا فرانسه ده غلام زمان ګل محمد زمان مننه تاسو نه مننه ډېر زیاته مننه زموږ دا لایف ته سر شیر دي دوستانو ته دا خبر شي وګورئ چې په نړۍ کې څه روان دی په افغانستان کې باید موږ ورته شو په جنګ واغه دی ودرېد الحمدلله اوس باید د بیا رغونې دپاره کوشش باید وکړي د خپل مملکت په خوب باندې ودرېږي نو د کرکټ او د دې نور شیانو چې خوشحالۍ زموږ ملت ته ورتېږي په موږ خپرو د مالدارۍ صفه ده موږ دلته یوازې همدا د مالدارۍ او د مال او د غواو د چرک حساب باندې خبرې کوو چرک ته ملا نه یو تلي فقط همدغه یوه موضوع زموږه او هغه د دې لپاره د افغانستان غریب ولس په دغه کې خپله روزي پیدا کړي ماشومانو ته ښه د رزق د دننه ورکړي د انسان د ژوند لپاره چې غذایي مواد ضرور دي او د غذایي موادو منبع چې ده دغه زموږ اصلي هدف همدلته همدا دی کلندری صاحب سلامونه لیکلی وعلیکم السلام دا رو فرانس ته دا فرانس دا د میت خار دی جرمنی سره بارډر باندې سرحد باندې د تا د جرمنی فرانسې او کاناډای او امریکای دا کاغان په دې ته کیږي مې تاسو اوس نو قاضي خدا بل الله سبب راوړي چې دا مونږ تم په دوه کې تا تاسو باندې زنه شینم به ته ګورم
بيجم يا طاح الكورة ده لاني ده ريق دي ها أنا ري ريق دي أصلا ده وقت شيء ده وقت سالون دي ها نقدر بارا دي نور شين ده بارا دي ديو كي ديو بيك عن كورة دي عن كورة ها شنو أرى سبي إن شاء الله درزم كورة دي ودان خيو سلو دري دل ترى ولا Il reste une section par après et nous dirigeons les 83 jeunesse le 5 avril 2022. ماشاءالله دوم مرد لازم كده شو عمر بيزيد إذا نحن متاسف تشيو غوري بلا معلومية زي كات باند هذا باند يبغى ده طول تقريبا يوم عمر لي كنون يوم غورا ها حيوانات أولي دلها حيوانات إنسان دوما إنسان عندي تشرت اللي دري أكثر وقت أولي يجيب بس ما كمان يجي دلني ها دورة جيكا شو دو جيكا شو هذا توما يكون سر نزيش أكثر أو سر سواشكي ها لا بس سنگ اپ طریقہ مانے سے دے اچھا تکڑا نا اپل جے کرا دے ادھر وستا دے انتخاب بکی دے کے Luxembourg, la section, la bonne volte, quoi qu'il y ait.
د زامبور په نامه باندې دی تاسو نه مننه دا غینه دا غلی یو سلو لاس شماره دا دا دی دا وګورو لک لک کزاوت په مونږ نه وکړو ژوروالی کم دی خونه کوي دا خونه ښه ده عرض هم لري د ملا تیر لږ معمولي ښه دی کې یو شی چې د خوشیو د اخیستلو په وخت باندې کېږي مثال دا غوا ده دا خوشی ده بخې دا کراته څه ښکاري دا د سینې وړوکي ښکاري نه خپونه کوي ده د ژوروالی سنه څه دا ښه ده نسبتا او د کوناټي د وروستنۍ لګنې خاصره چې دی دا هم برابر دی ډېر امکان شته چې دا نور هم وګورو دا نورې څنګه دي به وګورو چې دې کې کومې وه ستاسو په نظر باندې چې دی هغه ښه خوشیو کې راځي هذا یو شلو دیار لزا دا دا غو په نسبت باندې د ګډ جوړوالې ډېر دی مخکنه اسکا پولا اصلي چې دا اسکا پولا د کې چې وبخي وګا د ګډ کې چې د ښکاری جوړوالې لري دا غلطا دا کوم د لګنې خاصره چې دا کافي وته دا هم ډېر خوښ شوی و دا غې تریو په نسبت ګو په نسبت دا خوا دا دغه په دوه په نسبت باندې دا یک تاسو وره جوړواله ډیر زیات دی ها دې کې چې په دې رنګ کې په دې کړهو کې دې فکر کوم درې دانې او درې دانې درې ډول شتاین چې دي دا برخه اخلي دا میچ خار دی رو اپ والله درته دی دا دغه په نسبت کمزور ده ته هر څړې خپل مال لوړي بهترین مال په البته سره هم دا درې چې دی دا رډو لشتاین دی سورنګ او لشتین دی هم ته دغه خان سلامونه ونی کې دی کریم کې کریم کاکټ صاحب محمد کریم افغانستان مننه ورو ور ودا دا یو سلو اول نفس دا ریډو لشتاین ده دو عمر زیات دی دی خو صحیح الالنګه نه ده ښه تاسو دقت اندازې ته وګورئ یو خو دا سړی ټیټ دی او بله دا غوا لږه غټه ده یوازې د غوا لوړوالی مهمه نه ده سړي قد ته هم ګورئ دا سړی څومره دی په خپله ښه دا اول ځل خو صحیح ده دا الالنګه نه ده ښه دا الالنګې مې ټولې ده شپاړس اوولس میاشتې دین عمر ډېر نه دا امریډو لسټاین دا سورنګ ولسټاین اکثر وخت زموږ افغانستان کې ځینې مانداران یا ځینې مسلکي کسان ولسټین او د ریډو لسټاین د مومبیلیا تر منځ فرق شي کوله ولسټین کې عموما دوه رنګ یو تور سپین دی او یو سور سپین دی نو دغه سره سپینه خو چې دا خو ضعیفه ده هغه فکر نه کوم دې دې کړه کې دې نور سره مقابله وکي هغه مخکنه چې دا هغه سن اسه گزاره کوي دا زما په نظر باندې د ژوروالې شته خدا د غن لري ډېر شونه لري د پښتې کې مړو کې چې د سینې ښکاري بدن نه خبر برابر ډېر متوازن ده دې سن اسه چانس وي دا هغه تو سرو په نسبت باندې دا چې ده دا ښه ده دا شپږ سوه او شپږ اوه یوي شماره کې دې کې درې چې دی هغه سورنګي ولسټین دي محمد ولي ورور مننه او پنځه چې دي پنځه خو صحیح د تور رنګي ولسټین دي دا پنځه دي یوه داوه یو سورلس او بله هغه ده
del Verat avec ici. Quand il canat de poursuivre pour les Batmandi. Et sur le Diarles. Si Suarles o Schmales de Rusia Trigidi deu pel fikr de match de Rusia Diarles o Rusia Suarles o Rusia Schmales de la gardier de la de la gatul imkan de dir zit va que ubo guru khazen sanga pesa la kai aga da riu pore da tas se pastana la rek wala shay live ژوندۍ بڼه در سره شیر کړي مو د افغانستان کښې نورو شرکتونو هم دا هیله کړو نورو سرمایهدارانو هم دا هیله کړو چې راځئ ګپ اوږه باندې ودرېږو دا ملاقت چې دی آباد د ده یو شی دی د دې خوسۍ دا د لګنې خاصرې هډوکی چې دی دا ډېر زیات اوږد دی او لږ معمولي کوږوالی هم لري هغه ته دې کمره کښې فکر نه کوو صحیح معلومه شي نو دغه درې چې دی ما تاسو ویلې دا درې هغه ته لاړلې یا په ترتیب سره منظم شکل داسې ودرېږي بیا دلته راځي د دې نتیجه به وګورو سلو دیارلس سلو څوارلس او څو مخونلې وې او سلو شپاړس وه درې شمارې وې د مخامخ حاجي کیپیت خانه دا نظر عمر ته فرق کوي او پسۍ هم دا لږ عمر کې چې دولس سوه دیارلس سوه ډېر عمر کې چې شپاړس سوه اوولس سوه اتلس سوه یورو دلته کېږي ښه ته به انتظار پاتې شو چې دې پسې راتلونکي چې دې پسې دغه کمې وله ده کومه دې کې ممتازه ده تیر کال چې کله ما لایف کوو په هغې کښې ما سره ډېر زیات ملګري دوستان وو مالداران وو نو هغوی به په ډېر دقیق شکل باندې دا خوسۍ ما سره سمې لیدلې د یوې شمارې مې ویلې وایي دا شمارې کېدای شي وګټې دا یې وګټې دا یې وګټې د هغې وو ډېره زیاته دلچسپي وه سږ کال فکر کوم لایف کښې خو دا افغانستان دې انتقالېږي مشکل نه شته دی خو یو د سالنګ شمال لویه لاره چې جوړه نه شي دا اکثره که ته پلار مې را وړې دلته نو دلته سخت کوي بچۍ ګزاروي مال کېږي نو لاره لارې لارې ډېرې زیاتې ضرور دي او بل له ازبکستان سره ترکمنستان سره چې هغې د زموږ صادراتو ته اجازه ورکړي وارداتو ته لکه هغې اکثره وخت نه غواړي چې هغې د لارې مال افغانستان ته لاړ که هغې شیدې خرڅې به مونږ غوا نه پرېږدي زما مملکت ته غوا کښې پرېښودله خو شیدې کوي بیا د هغې د تولید څوک اخلي نو ګاونډیان عبدالحمید صاحب زمونږ واټسپ شماره اکثره چې هغه زمونږ تخنیکي ټیم سره نه تاسو ټیلیګرام ګروپ ته زمونږ شیان اچوو انشاءالله مونږ یې ګورو یا مسنجر باندې را لګېږي ګورم همدا کوم مسنجر چې دی واټسپ زمونږ چې دی هغه خادم صاحب سره یم امین صاحب سره یم یا بل کس هغه سره یم زه خپله واټسپ ته لاسرسی نه لرم د شرکت هغه بل کس ښه اوس به وګورو تر اوسه کال قاضیان چې وو اډې تیز وو سګني لږ ډېر سست دی ښه دا درې یو خوا او هغه پنځه بل خوا داسې ډېر امکان شته چې دغه درې انتخاب شي ځکه دا مال نسبتاً نور ته بډ اسکور کنډیشن د دې وخرې ما لاخسته نه کې عموماً دا شی نه مونږ ډېر زیات مد نظر نشو ځکه یو غوا چې ښه بدن ونه لري خپل ښه سټرکچر ونه لري قوي خپې ونه لري ژوروالی ونه لري ډېره که نه نو بیا هغه شودې ښه نه کوي غولانځه ښه غولانځه نه کوي ګوردې لا غولانځه نه ده کړې اوس لا دغه کېږي زه ګوره دا ښځه دا د دې خوسۍ دا خپې مخکې وروسته کوي تر څو دا پسې شکل باندې ودرېږي چې د بدن ټولې برخې چې دی دا ښکاره شي
خيالي. يو دازي وقع نيما بجمعي بجور والي او بيرو سبر بيرو سبر خاتي دي بيرو طول بدل كيجي شخبي خود چاكا جين دي وزد دي اولا شماري خبي چي دي دا دي روغ دي دري ما شماري خبي چي دي تا قرر دي رياتي نيغي دي سيدا دوين ما شماري خبا چي دا دام سناسخ دي قاضي چي دي خبا ورساني برخا كناتي ادو كي جور والي او غاره دا طول دا اس کوشش کی دا اس چي دي وخ وخ مال فکر کوم قاضی انتخاب کی چې دې کوم انتخاب کی خاطر ته چې دې په جیم نام چې دې شي راغلی دې دا ټول کې وړاندې کړی دې کانکور e se vous avez un contrôle de force sur l'idée générale de Jacques Alessi, vous aussi que quel type de كازي سير اوه يس دوا دري حام لسان املي ده اولا دوائما او دريما اواغا انجي جدي كان اغا لارا دي ودا تا فينو تايب منغا بيوا اكسارا دا فينو تايب پاس آس پان دي دا فين جاي تيب سلام عليكم جور بخير خوب اسين يو سلو ديارلس سوارلس ايو سلو شمارس دا دري وانا چي دي شوي اواغ تري ريدول ستاين اوا دو وڑی چې هغه چې شو دی هغه هو د لاندې نو تو سای عزیز یا کانکورس کانکور سالانه از کشورهای مختلف از جای مختلف مادره گاوای خدا مصالح خدا و نایجیر خدا میارن اینجا و اینجا با چیز با نمایش بید نمایش چیز میکنم ایک زد بعد از این باز این قیس قاضی سا قاضی باز نظر با جسامت بدن خط قامت سکپولا پای پای پیسر پیشوی یارا میبینن بعد از چی میکنن یکیش انتخاب میکنن و این باید کس بدن با کوشش میکنن که از این نسل را تسهیل بدن و زیاد شوند و با می سلسله نسل شان اصلا شوند ها نتمن اکثر چیه و پینو تایپ پرده ها سلامون همان گروه دوستانو چه از نیم دادره دلت دیو داره افغانان نغیر دسته چرا شد وعليكم السلام عبد الخان الرحمن هغه دوه سوټي چې کړې وي کنه دوه چې سوټي کړې وي هغه دا محترمینه دي نه به بچا چې پاکي کړې دي به وړلې اکبر صاحب زین اللہ ڈاکٹر صاحب محترم څنګه یې خی جوړې په خیر تبه دې خدا جناب اکبر صاحب نام دې خیر دې او زه واګانو د مادر ډېر شوکی ما دلته راسوالې مو استلان شه دلته دلته ما نو دا کانکور دې کانکور په نسې ویلو واټ میت سې کاتیس دې او د زړه راغله ولته اکثر نیوی جنټیکی مسایل باندې باس کیږي دلته
چې د سره وان دي سند روان څوک ول شو به په خي اساس باندې موږ خپل استراتیجی جوړو مملکت کې د نسل د اصلاح کول او کوم تخنیکی معلومات چې هغه وړاندې کو او خپل کوم تجارت چې روان کړي بزنس چې روان کړي وکول شو چې د خپل لاره د نور خلکو سره دلته په پاک سوسيږي د سره په یو ترتیب باندې کو یو ځای سره روان شو تر څو زموږ مملکت تم چې د خشه او خمار وړاندې موږ ته به اکثره وخت د دې نه معلومات کې چې نتیجه کوم شي ته ورسېدله مالداران خپل مالونه راوړي بیا موږ ته ګورو د هغې وروسته به موږ بیا خپله استراتیجي چې ده هغه ټاکو چې کوم وان هغه نتیجه لري او کومې نه لري دا ولې ولې خوسۍ دی شپږ میاشتو د اوو میاشتو او په دې کښې چې دی انتخاب به کېږي فینوټایپ په خوسۍ کښې عموماً په فینوټایپ باندې دی او په غواګانو کښې هم فینوټایپ وي په خوسۍ چې دی غولانځي نه لري هغه د غولانځي اندازه چې دی هغه بې وروسته په اول ځل لنګونو دویم ځل لنګونو لنګېږي او درېیم دا وړه جلۍ تاسو وګورئ ده ماشاء الله دا ګوره دا راغلې ده خپله خوسۍ را وړي تاسې وګورئ صحیح ده نو د رډو لسټاین نه وړې ده دا رنګ چې دی دا د رډو لسټاین د سورنګ لسټاین دی نو په دې کښې چې کومه بهترین انتخابېږي نو هغه فکر کوم ښه اوس راځو موږ به تاسو به وغږېږو چې کومه وه د دې وړ ده چې هغه دغه یو څه ناڅه دې وړتیا لري چې رنګ کې اوله در ښه دا سلی رشته سلی رش نسبتا بدنه ده ښه ده د ژوروالی چې دی شته دی وروسته به ډېر خپې چې دي دوه قوي دي ترمنځ انتخاب سخت دی دی دا سره ډېرې زیاتې نږدې دي ستاسو په نظر کومه کومه به یې وګورې چا ته شمارې یادې دی ستاسو په نظر کومه شماره به وي ښه ده به شمارې دیتی وم څلور اته یوه یوه راځي ښه لس شپاړس ښه دغه لس شماره خوسۍ چې دا د دغه کافي ژوروالی لري او وروستنی سټرکچر د ښو مخکېنۍ خپې دا هم ښه دي فکر کوم قاضي خپل دغه ته ورسېده خپل ادب ته ورسېد سلي رشته هم ښه ده لس او سلي رشت دوه ډېرې جوړې دي لس او سلي رشت اوس به وګورو چې دې کښې کومه یو انتخابېږي ښه یو چا لیکلي پېنځهویشت یوه لیکلي پېنځهویشته که نه شته ما خو پېنځهویشت څلی رشت څلی رشته فکر کوم څوره ده نه پېنځهویشت وړه نه شته دی نه پوهېږم دا کوم ځای کښې پېنځهویشت لیدلې ښه موږ یو د څو خبره وکړه یو د څلی رشت خبره وکړه او د څلی رشت نه اخوا څوه د لس خبره م وکړه څلی رشت او د لس څه وګورو چې قاضي څه کوي او سره خوا کښې فکر کوم دوهویشت هم چې ده لس څلی رشت او دوهویشت تاسې څه نظر لرئ منګل صاحب پېنځهویشت خو بېخي دته چا راوړې نه ده تا پېنځهویشت کوم ځای کښې ولیدله زابد خان منګل صاحب موږ خو پېنځهویشت ولا کښې لیدلې ته ښه منګل صاحب پېنځهویشت نمبر والیدلې او منګل صاحب ما ونه ما پېنځهویشت ونه لیدله اوس به یې وګورو څلور ښه دوهویشت څلی رشت او لس درې موږ انتخاب کړې اوس به وګورو چې څه کېږي دا داسې نه چې دې کښې کومه خوسۍ بده ده یا څنګه ده دا بلکې
بديو کې خچه کومه ده به دم دی نه دا چلنګ شي به راځي به دویم ځل نه دریم ځل نه بل اخر به دنه شو وایم ته بدی کی ناری نه به باقی باندې چې هغه به دنه سره لږ سم نه پانه کې دنه به سم راځي ډاکټر صاحب رحیم الله کرتے جی سړې مشي منګل صاحب پورا کنه وس را لې لدې وسولې دلې لاس ما وجه پنځه شماره خو دیو پسو کې نو وتا پنځه ځکه مو ولا دویش ها دویش دا چې ټکا دې له مخ کې مخ سره غلو دویش دا وس چې نو وس دا دویش تا دې وړې جلې سره دا سلی رښتا او هغه خځه سره دا لاس تا نو به وګورو چې دا درې وانه سنگری اگر دانور بدی ندی دغم دیر امکان شتا دی سالور دی سالور دیر امکان شتا باغ اخوات بچی دی اوس لغاز فلسطین دی دا نبوس خاب اکاس بیچاره چې دغه ټول ککړ ده ها شوګو کې دغه هر سړی چې خپل مسلک سره مين ولري هغه یو نتیجه لري اوس به وګورو نتیجه یې کولی ښه اکثر څه پانه نه خیر علي غر ماشال وی سلور نمبر شریفی صاحب وی سلیرشت ماجا وی دویشت امیدانش وی سلیرشت منگل سے پینجشت آخا اظهار وی خا بس باو گرو خا بدی کسو وام فکر کو ما او بلکل سوش دویشتو گٹلا یاو او سالور او بلتو سالیرشت دویش سالیرشت او سو دویش سالیرشت او سالور او پتی که دویش چی دا اگا اولا شوا سالیرشت یو اگا دویما شوا او دا اگا چی دا دریما دا بس دا بخاجی پاسی پر بیا سره نن اکثر واه د دې په نظر باندې چې د کې پوینټ دی نه خپل فن دی یو خاص تخصص دی لګ لګ معلومات سړی ته کېږي چې سکتور کې کار کوي ډیر نه کېږي ځکه یو خاص مسلک دی موږ تر هغه خپل وسه پورې دومره پوهېږو چې کوم یو امکان شته تاسو په خپله مې لیدلی شئ چې تشریح کړو دلته بیا هم لکه که په دې باندې مالداران پیدل یم مکمل چې کومې وړې ر دی ته بهترین دی هغه یې پیدل سندر اخلي ترمنځ کانکور دی شریفی صاحب محترم اول خدا دې تاسو باید ښه جینټیک استعمال کړئ مونږ مستنې چې راوړو په هغې کې د غویانو ټول مکمل نمونه یې غوا هم ډېر تاثیر لري بیا هغه اول نسل دویم نسل اصلاح کېږي او د هغې نه وروسته چې دی بیا چې کله وچو ښه تغذیه باید وکړي پلار به چې ښه تغذیه باید وکړي لنګه شي بیا باید ښه تغذیه وکړي اول ورځې نه ساتل غواړي دنه بیا چې دی دا داسې نه کېږي ته یوه کیلو شو دول کې هم خپل اندازه باندې د دې په ساتنه باندې مونږ ډېرې ویډیوګانې ډکې کړي تاسو کولی شي هغه وګورئ ها اوس راغلمه دا شپه کې شته صحیح ده تازه شپه کې شته ګورئ او شپه کې شنه وروسته ها ژوروالی نه شته خو کوناټي اوږدوالی لري وروسته خپونه چې دا ډېره زیاته قوي ده اوسنی کانکور چې دی دا د ریډو له شټاین دی ها دا اووه دېرش شته او ښه دا د هغې په نسبت ښه ده دا اووه دېرش د دې
دي امكان شتا دا بده نور سره به وو ودير درو سنم دل دل زي ضرور سره روس سنم ګوري مال اڑخ نه ګوري 350 درجه زاوی باندې ټول مال به دل درش د شنه کیږي چې سره په وڑخ باندې قضاوت وکړي وس دا اول نه دویم چې دا داخله ودير دلتا بسی دچو ده منگل سپس شو منگل سپ بیت شو مارا و نوی واتس اپ شو مارا خوز منگا اما غد مسینجر تکوله شی مسیج لاولی گی دایو سال ویختا دجور والی کم ده ده دروسانی کناتی چی دیده اکثر دیده خطر گوده شی بچو کې یو څه مشکل کومونه لري قاضي چې ده فکر کوم پسې کمی دي تبد سیشن شروع کیږي من سره اوسې کان دیول لري چې د لنګ واګانو پروګرام شروع شي دا خاطر شو یو یو چلوي ودرسته یو چلوي خدای نو څه زما خدوستانو دا چول در شو تاسو زه د لنګي غواګانې چې کومې دي چې دا در باندې وګورم دا لایف بل دقته کومه که بل ځي کې بل لایف شروع کوم Je donne aussi davantage à la gagnante de place, c'est pour son ouverture et sa profondeur dans les côtes, supérieure à la génisse en deuxième position. Et la deuxième sur la troisième, elle a pris davantage aujourd'hui pour sa largeur au global, une génisse qui était largement sur le mais qui s'est placée sur le pied des membres supérieur à la belle génisse très coquette à la troisième place. Voilà, félicitations, je vous remercie. Bravo, effectivement, vous êtes dans cette section, deuxième section de Janice Red, AMH, numéro 41 au catalogue, une fille de Boeing.